دا هم د ویسلینګ زی یا وړکو کې ویډیو چې مونږ تاسو ته وړاندې کوو. او ډېر ښکلا طبیعت، ښکلی منظره، ښکلی ځای، خوند ترې واخلئ. د هغې خو هم ځای لري د چکر لپاره، د خوند اخیستلو لپاره، او دې خو هم ښکلی چکر لپاره ښکلی ځای لري. وړکې زی دا خو د ویسلینګ لپاره همدومره واضح حالا و دیر کلی هر یو شای بکشته ده، کچنی کچنی مایان او ده وڑکی وڑکی کاری بکی خلق دی چکر لپار راغلی دی. دیر آرام فضا ده، دی آرام فضا نه خلق خوان دخلی.